وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د رکوع د قومی سجدی او جلسې د دعاګانو د اذکار متعلق ملګری سوال کړی دی. رکوع کې دا تسبیحات کم از کم 3 ځله ویل پکار دي. سبحان ربی العظیم، سنن ترمذی حدیث نمبر 261، سنن نسائی حدیث نمبر 1046. یا دا سے ویل پکار دی پر رکوع کی سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح. دا صحیح مسلم کی حدیث نمبر 223، سنن ابی داود حدیث نمبر 872. دا دعا هم په سنن ابی داود کې ورپسې نقل ده چې په رکوع کې ویلی شي سبحان ذل ملکوت والجبروت والکبریاء والعظمت. سنن ابی داود حدیث نمبر 873. دا دعا هم په رکوع کې ثابت ده ویل سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. صحیح بخاری حدیث نمبر 794. مسلم شریف کې هم دا دعا شته. په قومہ کې دعاګانې او اذکار. قومہ چکلا امام اوی سمع اللہ لمن حمدا، تسمیع با امام داسی ہوئی. سنن ابی داود کی حدیث نمبر 733 تے. نبیا با تحمید مقتدی و امام داسی ہوئی ربنا ولک الحمد. صحیح بخاری کی 689 نمبر حدیث تے. یا داسی ہم ویلشی اللہم ربنا ولک الحمد. صحیح بخاری حدیث نمبر 796. او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسی یو صحابی شاعت دا هم فرمائلو ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ. صحیح بخاری حدیث نمبر 799. پس سجدہ کی دعاگانے و اذکار نو کم از کم 3 ځله داسې ویل پکار دی سبحان ربی الاعلی. سنن ابی داود حدیث نمبر 883. دا ویل هم ثابت دی په سجدہ کې چې اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله واوله واخره وعلانيته وسره. الله زما گناهونه معاف کی که لګ دی او که ډیر دی، واړه دی او که غټ دی، ښکار دی او که پټ دی، الله ټول گناهونه مې معاف کی. دا دعا هم په سجدہ کے ثابت دا. دارنگ یو دعا پا سجدہ کے دا هم ثابت دا. صحیح بخاری کے حدیث تے 794 نمبر کہ دا سے سجدہ کی ویلی شی سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی. دا هم پا حدیث کے ثابت دی چی دا سے ویلی شی پا سجدہ کی سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح. او پا سجدہ کی دا دعا هم ثابت دا. صحیح مسلم کے دا مخکنے دعا هم و دا پکے هم دا. او سنن ابی داود کے ہم پا 879 نمبر حدیث کے دا چا سجدہ کے بندوئی اللہم انی اعوذ برضاکا من سخطکا و بمعافاتکا من عقوبتکا و اعوذ بکا منکا لا احصی ثناء علیکا لا احصی ثناء علیکا انت کما اثنیت علی نفسکا. جلسہ وی دا 2 سجدوں پا منس کے ناستے تا. د 2 سجدو منس کې یو سجده چې بندو کې سر راپورته کین لکینی فوراً بل سجدې ته نزي چې کله کینی دغه ناس ته جلسه وي. د جلسه کې داسې دعا ویل ثابت دي چې اللهم اغفر لي وارحمني وارفعني واجبرني وعافني واهدني وارزقني. سنن ترمذی کی حدیث نمبر 284 ده. پدې کې په حبیب بن ابي ثابت باندې لک کلام شتا. د دین هم جامع دعا په جلسہ کې دا سے ویل پکار دی. سنن ابی داود کی 874 نمبر حدیث تے کہ رب اغفر لی رب اغفر لی. نو بیا دوی میں سجدے ته ورتلل.